بسم الله الرحمن الرحیم. زما غیرتمندو پښتنو تاسو ته نن پته ده چې نن زمونږ په بریکوټ کې د ټیلو د دکان افتتاح وشو. شکر الحمدلله. دا زمونږ غیرتمند مشران راغلي دي، دا کشران راغلي دي، پېښور نه میلمانه راغلي دي او زمونږ د سوات میلمانه دي. نو زمونږ سبا انشاءالله هر نمونه ټیل چې دی زمونږ سبا موجود په دې دکان کې. چا د ټیلونو ضرورت او د سینیټري سامان به انشاءالله زمونږ سره موجود دی. دا زما رور دی مشر انعام خان، دا به دې دکان کې انشاءالله موجود دی. د نمبر به موږ په دې پیج باندې شیر کو. څه نمونه تاسو ته ټیل پکاري، څه نوع سینیټري سامان پکاري، نو تاسو زمونږ سره رابطه کولی شئ. اولنی برانچ چې دی نو هغه زمونږ دغه بریکوټ کې دی او دویمې کوم برانچ دی نو هغه زمونږ بایپاس باندې دی. هلته هم راتلی شئ او دلته هم راتلی شئ. ډېره مهرباني، شکریه. الرحمن الرحیم. زما نوم انعام الله دی او د قمبر د رحمان آباد اوسېدونکی یم. دغه ځای کې مو کورونه دي او موږ چې دا کار شروع کوو نو دا الریډي زمونږ یو برانچ الریډي زمونږ په انګرو ډېری چوک کې د ټایل هب اینډ سینیټر سټور په نوم باندې الریډي یو برانچ و. نو بیا هغه برانچ کې زمونږ د دې طرف هم د دې بریکوټ شنگردار طرف لسې کسټمر وو چې یاره موږ باندې فورس کوو چې یاره ستاسو کوالټي ښه ده یا ستاسو سروس ښه دی او موږ ته مطلب دا دی د شی په ښه په اسانه باندې دلته میلاویدی شي. نو تاسو دلته په یو دویم برانچ باندې اراده وکئ. نو د هغې خلکو د هغې فورس د وجې نه موږ په دې باندې دا اراده وکړه چې یاره دلته دې خلکو ته په ډور سټپ باندې یو داسې شوروم کولاو کړو چې لکه هغو ته ایزیلی ایکسیزي او هغو ته هر یو شی ښه په اسانۍ سره په خپل کلي وطن کې میلاویږي. بله خبره دا وه چې زموږ سره په دې دغه کې الریډي خو موږ په یو دوه دریو کمپنیانو کې کار کوو، خو موږ ورسره نور هم رامخکې کړې لکه چینا، اوریل، شیان شینګ او دا چینا چې څومره کمپنیانې دي جو موږ ورسره لکه مطلب دا کار کوو الریډي. دلته به چاینیز سټایل به ورسره میلاویږي. دلته زموږ په دې دکان کې ورسره موږ د خلکو د ایزي دپاره او د اسانتیا دپاره دا ورسره وکړه چې موږ به ورته الکتریک شاپ هم کولاو، موږ ورته سینیټري هم کولاو. نو الریډي هغه سیټ اپ زموږ انډر پروګرس دی او په هغې باندې کار روان. دلته د دې شوروم مقصد هغه دی چې یاره موږ خلکو ته هغه خبره فلفل کړو، هغه خبره ورته ورکړو چې یاره هغو په ارزان ریټ باندې ښه شی ولګوئ او انشاءالله تعالی دا به ګارنټډ وي چې د بل ځای نه به د دې ځای ریټ هم ښه وي. او بل دا چې په ذهن کې چې څه راځي د ټایل په حواله سره انشاءالله تعالی هغه ټایل او هغه حساب کتاب به هغو ته میلاویږي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما عنایت الحق نوم دی او دا کام کاروبار چې انعام سټارټ کړی دی یا اراده یې وله کړې ده نو دا ډېر ښه انیشیټیو دی، دا ښه ایفیشنټ او ښه ډیوټیفل کس دی او موږ د ده دپاره دا دعا کوو، دا امید لرو چې د دې دا کاروبار دلته کې ښه سټیبل به انشاءالله وي. به ټول وروڼه خصوصا انعام یا دا نور کشران مشران وروڼه به دا ثابتوي چې د دې علاقې دپاره د دې ایریا دپاره داسې کوالټیټیو شی راوړي چې بالکل په ډور سټپ باندې هم آسان شی سړي ته میلاو شي، هم پکې کوالټي هم پکې نرخ وي. او انشاءالله موږ وله دعا کوو زموږ کشران دي چې الله تعالی د دې په دې کاروبار کې د دې په منډو تړلو کې برکت واچوي او خیر واچوي او د سوات هر زیرو سړي ته دې فایده ورسوي. زه د هیپیلک کنسټرکشن کیمیکل د طرف نه راغلی. موږ سره ټایل باونډ دي. بیسیکلي زموږ چې کومه کمپني ده هغه د پینټ ده او زموږ ډپارټمنټ د کنسټرکشن کیمیکلز. موږ سره ټایل باونډ دي، هغې نه علاوه کنسټرکشن کیمیکلز دي. نو دا انعام به د دې سره گذشته 3-4 سالونه موږ کار کوو. الحمدلله ډېر ښکلی د دې سره زموږ یو ریلیشن دی او دوی هم سره ډېر ښکلی تعاون کوي او د دې دا نوې ډسپلې دغه کړې ده د بریکوټ کې، هغې حوالې سره زه راغلم اسلام آباد نه. نو موږ سره دغه کیمیکلز دي، د دې دا چې کومې پمفلیټ اعدام دغه ځای پرزنټ کړي دي موږ او الحمدلله ډېر ښکلی یو دې سره زموږ ریلیشن. نو زما نوم خو وقار علي خان دی او پروفیشنل مې ډاکټر وم، ریټایر شوی یم اوس او بریکوټ اوسېدونکی یو او دا وه چې په دې پلازه کې د داسې د ډېر نور ضرورت دغه دکانونو د هر شي ضرورت ډېر زیات دی. بریکوټ یو نوی تحصیل او بازار ډیولپ کېږي. دکانونو د هر شي چې د ماربلو دکان، د چپس دکان، د هر شي موږ دلته ریکویسټ وکړو چې تو راشه او په دې شنګردار په دې پلازه کې ځان ځای خوښ کوو. دا د قوم دپاره به ډېر فایدهناک لرو چې دا خدای دې ورله کامیابي ورکړي او دغه به امید کوو چې دی به ښه انصاف کوي.